السلام علیکم مرګرو څنګه چل دی خیر دی تاسو ته زه نن یو ایپ ښیم چې په هغې باندې تاسو خپل پکچر ډېر ښایسته ایډیټ کولی شئ دې ته ولاړ شئ دا نټ لږ سلو دی تاسو ته به دا کولی شي د دې نوم دی پریسیټ زون ته به راشي اوس فرض که دا فلټر دی دا ما ډاونلوډ کو واچ نه دا سوري دا پیسو والا دی دې کې فری مشته دی فری پکې اوس فار ایگزامپل دا شو ډاونلوډ 8 to سوري دا هغه پې راځي دا ایډونه دا 8 to Lightroom به وهي دا به الریډي تاسو انسټال کړی وي پلی سټور نه نو چې دا تاسو انسټال کړی دی کې به 8 شي دا 8 به وهي چې 8 شي دا 8 شو به دا مینیمایز کړئ لایټروم ته ولاړ شي چې لایټروم ته راشي دلته چې کوم فلټر مونږ ایډ کړی به دلته مخکې نه راشي او ستاسو د ګیرلی پکچر به هم دلته راشي